حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ فرمای وی چې ماته راو رسید چې په مکه کې یو سړی دی هغه له خدای نبوت ورکړی دی نو ما ورولېږه بنو غفار قبیله ده چې تلاړ شو معلومات واله چې دا سړی رښتونی دی او که څنګه سړی دی وی رور مې لاړ واپس راغی وی ماته وی چې او په مکه کې یو سړی دی او خلکو ته وی چې الله یو دی او زه د خدای پیغمبر یم وی څه برابر خبر دی راله راونه وی زه په خپله ځم نو په خپله وی راله یو ګوډی را سره یو بتکې را سره او د بیت الله خوا کې ناستو بیت الله له خو به د ګوټ ګوټ نه خلک راتلل اوس هم راځي او مخکې به هم راتلل وی یریدم چې که چانه تپوس وکړم هسې نه دشمني وي او ما له تکلیف را نه کړي غږ نه کوم او داسې ناست یم که په خپله مې چته ولیده ماښام ماسخوتن شو حضرت علی راغی وی ما ته وی چې مسافر ما وی او وی راځه شپې له دې کور ته بوتلم د رسول الله مبارک د خاندان خلقو به د دې مسافرو او د دې حاجیانو خدمت کو وی بویتلم وی چې بویتلم شپه مو تېره کړه نه ما سوې نه هغه سوې ځکه بیت الله له به خلک د بار نه راتلل وی سار بیا ناست یم تپوس نشم کولی که تپوس وکړم د حضور پاک هسې نه څوک دشمن وي او تکلیف را نه کړي یو خوا بل خوا ګورم که مې ولید چته وی بیا ماښام شو حضرت علی بیا راغی وی ما ته وی چې مسافره لکه چې خپل مقصد دې نه موندلې ما وی نه وی راځه وی بیا کور ته بوتلم روټۍ م را باندې وخوړه شپه مو کړه 3 شپې داسې وشو وی په 4مه شپه ما ته وی چې مسافره څه له راغلې وی ما چې یو خبره درته کومه خو چاته ونه وی تاسې یارېدم وی وایه چاته نه ویم مې چې یاره دلته یو کس دی او هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې هلکې مې راځي چې دا وګورم چې دا رښتیا دي که دروغ دي نو رور مې راولېږه خو هغه څه پوره خبره ما ته ونه کړه نو یارېږم تا ته مې ځکه وي چې چاته به غږ نه کې چې دا سړی به زه څنګه ووینم وی حضرت علی ما ته وی چې په قلار شه انشاءالله چې زه به دې ورسره میلاو کړم زه به دې میلاو کړم فکر مه کوه وی سار وختي علي صاحب مخکې شو زه ورپسې شوم وی ما ته وی چې ګورې سخت وخت دی دې وخت کې د مسلمان خلاف کافران ګرم دي او زبردست ګرم دي نو که داسې څوک باندې زه پوه شوم چې هغه دشمن دی زمونږه نو زه به دیوال ته کښېنم یا به سپلی سموم یا به متیادو ته کښېنم خو ته به ما ته ودرېږې نه نیغ به ځې چې څوک پوه نه شي چې دا راته ملګری دی بیا به وایي چې دا مسلمان دی تکلیف به درکړي مې چې ښه رسول الله مبارک دار ارقم کې و علي صاحب مخکې و زه ورپسې هم هلته ورسولم چې څنګه حضور پاک له ورسولمه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ شم او 2-3 خبرې مې ورسره وشوې زه پوه شم چې دا دروغجن سړی نه دی دا رښتونی سړی دی ایمان مې راوړه مسلمان شو ایمان مې راوړه چې مسلمان شوم وی ما ته حضور پاک وی ابوذر زه خپل وطن ته ځه جندب یې نوم دی خدای پاک د اسلام به غالبوي که خیر انشاءالله الله ما سره وعده کړې ده چې کله اسلام غالب شو بیا به راځي ما وی دا چېرته کېږي یو حق دین مې خپل کو او دا به زه پړه کې پټ ساتم ګوره چې اسلام پکې نو یارېده او چې اسلام پکې راغی بهادر شو وی ورلم د بیت الله په خوا کې مې چغه وواله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا چغه نه وه چې کافر راغونډ شو او داسې ووالم داسې چې زه بېهوشه وغورځولم په وینو کې رنګ بنګ پرې وغورځولم حضرت عباس راغی په میزان راواچو د خلکو نه بچ کړم خلکو ته څه وایي وی د خدای ظالمان سړی مړ نه کې ګورې مونږ چې شام ته ځو د تجارت غله راوړو نو لارم د دوی په قوم ده بیا په کومه ځای لار به راباندې بند شي د تجارت په کومه به ځای نو خلک رانه منې شو چې هوش کې رالم بیا مې دا چغه وواله بیا خلک راغونډ شو ویې والم بیا ته حضرت عباس خلاص کړم چې بیا هوش کې رالم بیا مې دا چغه وواله بیا را باندې خلک راغونډ شو ویې والم بیا ته حضرت عباس خلاص کړم دا تکلیف په حضرت ابوذر